نواز افریدی زماده د ملګری دا غوښتنې د پولیس د سلام غوښتنې موږ سپیشل وحید الله محمد خان ریاض خان نبی زبیر په فرمایش راغلی حجی عبدالولی او د جانسن ډاکټر بنگش صحیح ډیر مننه کوم شکریا ادا کوم دې کې خپل ګران ډیر دي او په خپل نمبر موټر کوم ګرام کې ستاسو سره د فرمایش ان شاء الله برو بس سندرا سٹارٹ خون دے نشما چن تکڑی ہوئی یتا سرا یوش پم چر تکڑی ہوئی Yeah.
Yeah, yeah, yeah.